أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون دي دو آياتونو کی د یو عذاب ذکر هم دی هغه دی اخذت کوم صاعقه او د دې د ګستاخۍ ذکر هم دی چې لن نؤمن لک حتی نر الله جهرة دا مؤمنانو لیکن د هغې باوجود دی خپل نبی سیدنا موسی علیه السلام ته وایي چې موږ ستا د خبرې باندې اعتماد نه کوو تر دې پورې چې مونږ الله بالکل ښکاره بار ووینو. د دې سورت اول کې مونږ دا ویلي وو چې د امت مسلمه کم صفت قرآن مجید ابتدا کې بیان کړی نو هغې ته ایمان بالغیب وایي. د دې ایمان د یهودیانو غوندې نه دی، بن دې کې دې ایمان دی، په غیب ایمان نه، د لیدلو نه بغیر ایمان، د رسول په اعتماد باندې دې ایمان روړي. رسول یو خبره وکړه صلی اللہ علیہ وسلم، نو دی هغه تسلیمی او د هغه نه مطالبه د دې دلیل نه کوي چې مونږ ته وخیخ. صحابه کرامو طریقه هم دغه ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ هغه چا ویل چې عملګری خود دا دعوه کوي چې زه بیگا بیت المقدس ته تللم او د هلته نه بیا بره تللم، د هغه جواب دا چې که هغه وایي نو صحیح به وایي، هغه ویلي که نه دا به صحیح. نو د مؤمن د دې امت کم قرآن چې وس خولی دی نو هغه ایمان بالغیب دی، د رسول په اعتماد باندې یو څیز تسلیمول لی ته ایمان بالغیب وایي، لیدلو نه بغیر ایمان روړل، بن دے کے ایمان لانا. اور یہودیانو کار دلتا کہ دائے چہ دا مومنان دی پخپل استرگو بانے لیدلی دی چہ اللہ رب العزت فرعون سنگ حلق تا خودی تجربے نہ ہوتی دی گا، تجربے نہ ہوتی لی دی چہ موسیٰ علیہ السلام او داغ مرگری اللہ سنگ بچکل تا دے ہر سبا وجود دی دغم لیدلی دی چې موسی علیہ السلام د فرعون دربار کې مسله څنګه بیان کړه، کومه طریقه باندې معجزه پیش کړه. دا دومره سزونه چې د یو انسان مخکې راشي او د هغې باوجود هغه هم وایي چې لن نؤمن لکا، نو دلته چې سپیړه نه وکړې نو څه وکړې سره. دا رستنۍ جملې چې راځي چې فاخذت کو مصاعقه، دا د هغې ګستاخۍ نتیجه ده. تفسیر روح المانی کے دل طریقے لی دی چہ معتزلہ اہل بدعت دے زنا دا استدلال کی چہ چونکہ اللہ لدے نشی، رویت باری تعالی ممکن نہ دے، محال لے مستحیل لے، پدے وجہ اللہ دی لدا سزا ورکڑا. دا غلط قول لے، بدعی قول لے، بدعی قول پدے باندھے رہے چہ دے کے خود ایمان مسئلہ نشتہ رہے. لن نؤمن لکا دا لوی لوی علماء دی او دا بلاغت او فصاحت نه ښه واقف دي، خو چې عقیده یې برباد شي که نو بیا خپل علم شاته وغورځي. د ایمان سے لگ چې لام راشي نه یې څه مانی تصدیق کول، د دې دغې مسئلې سره څه تعلق ده؟ هیڅ نشته دی. لیکن دا همیش د پارا دا اهل بدعت طریقه ده او وطیره ده چې هغوی ته کم ځای کې څه شی ملاویږي نه اگر کا غلطي هغوی به ته استدلال کوي. دا قسم عادتونه مخ په لوی دا پرېږدی، د قرآن نه غلط استدلالات کوي خلک، بې ځایه کوي. قرآن مجید یو خبره ده، یو څیز د پاره نه چلولې، ته د هغه ځای نه هغه استدلال ولېږي. دا ډېر بودا او کمزور استدلال یې، دا استدلال صحیح نه دی، نادرست دی. اگر د ایمان سے لکه لام راغلی دی مراد باور کول دی، خبره کم دینا چلے دلی دا، خبره دینا چلے دلی دا چې الله دے دا الله
دیدار لتل دے ملاقات لتل دے مناجات لتل دے او زان سرے او یا کسان بوتل دی ناغے او یا او کسانو چکلا موسیٰ علیہ السلام سر کلام شنو دی ویل اگر تو ویل جیرہ مونگا دا شان خبرو شو و دا غی جواب داو چلا نؤمن لکا مونگ پا دے خبر وانستا باور نکو تر سوچ مونگا اللہ پا خپل اخکارا ندی لدلک د یو مومن دخلینا دا سے قسم خبر وطل دا مسلمانی دا مسلمانی دا نن دا مرض دیر عام شو دا سری نس خلاف کے خپل عقل پیش کئی خلق دا قرآن مقابلے کے خپل عقل پیش کئی اداغین استدلالات استنبادات کئی دا غلط طریقہ ناجائز طریقہ دا تفسیر روح المانی کے دل تڑے خک کلاب کل دیتا سر کئی ناغا بیاو گو رہے چې معتزله اهل بدعت دا استدلال کړل او بیا هغه جواب دا کړل چې دا غب لګوي سي ځکه دا هم مخکې نه مؤمنان دي او دلته الله نو مینه لکه نه مراد تصدیق کولی دا ته چې وسوي چې ما سره الله کلام وکړ موږ دا نه منو په دې باندې اعتماد نه کوو تر کې چې الله موږ ته ښکارا نه ویلي بیا د نبی ضرورت څه شو دا خو هر یو سړی دا وی چې ما درې صحفم منشر راشي ہر سڑے دا غواڑی چما در اللہ مخامخ رائش و کتاب درا کی لئے بزمانو دا پا دے نہ پوئے گی چا اللہ ہر چا سر ہم کلام کی گی نا او نہ ہر سڑی کے دے طاقتی چا اللہ دے غصر ہم کلام شیخ بلہ چا اللہ متکبر دے او تکبر دا غا خاصر نو پا دے وجہ باندے غا ہر چا سر نہ ہم کلام کی گی دا غا تکبر خصوصیت دے کله چې تاسو ویل اے موسیٰ دے کے هغه نقطہ ہم یاد و ساتے چې دا خپل پیغمبر ته په نامو نوم اخلي او دا دے د بی دینو خلکو کار مخکې مو وسمشتا لن نؤمن لکا مونږ چرې پتا یقین نکو مونږ چرې ستا په خبره باور نکو تر دې پورې نر الله جهرتن چې وینو مونږ الله ښکار بارخ اللہ لیدیشی دا اہل سنت والجماعت دا عقیدہ دا چې اللہ آخرت کے بے مومنان وینیخ دنیا کے اختلاف شته وګه دلته کې روح المانی او ټول مفسرین لګي چې دنیا کې رؤیت ممکن ده دنیا کې رؤیت ممکن ده لیکن واقع شوی نه ده نیمګړې خبره مګه وي اوس پورا خبره کوي اگر چې دې خبره باندې خبره کې دي او بار کې فقیدا نه دی چې فلان کې لیدل ده ممکن ده لیکن وقوع ثابت نه ده تفسیر روح المانی کوم دلته وګوره چ ممکن دے لیکن وقوع نہ رشریخ او آخرت کے بے مومنان بھی نہیں او حدیث کا راضی واضح دا صحابہ کرام چی دیا میش دپارا پنے کے بانی جنگو نہیں یوبل سر تنافس پائے کی گئی دیوبل نہ دمخی کے دو کوشش پائے کی گئی صحابہ کرام ناستین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو وہی چیز ہوں گا مالدار صحابہ زہبو آئی ہم نے جنت تمخ کے لڑ الوے الوے درجہ تغی اوڑ بلندو تو رسدت داغی وجہ دارا چیغی چونکہ زکاتم ورکی اور حجم کولی شی منگ غریبانہ نیو منگ داسی زندہ شو کولے تو دمال پذریہ باندھے چیغی دا اللہ کوم قرب حاصل ہی نہ منگ سراغ شی نشتہ سپو میں خطل وان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل حل تضام مون فی رویتے تاسو تا دے پلی دلو کے اس اشکال راضی مالداری بھی نہیں اور غریبی نہیں بھی نہیں خلق بسوئی دے حدیث کیسے چل رہے لگیا بچی تو صحیح حدیث تھا اس پہ اڑا ہوئی دا اللہ رسول دا اللہ رب العزت کم صفات بیان کلی دی یا قرآن بیان کلی دی تو سو کے جداغے مخالفت گئے لاؤ صحیح حدیث تھی آیا تاسو دا دے پلی دلو کے ایسا تکلیف محسوس ہوئے مالداری بھی نہیں غریبانہ نے بھی نہیں ٹول ویل جنت ٹولی بھی نہیں ناغو فرمائل جنتیان بے ٹول بھی نہیں بس ایمان رہے پا دے جنتیان میں بھی نہیں یہ خوب بطور لطیفہ جواب تاستا مامخ کے مخولے و دخبل استاذ محترم
چې څوک جګړه کوي په دې باندې چې الله لیدې شي که نشي لیدې نو تا هغه ته وایه تا ته الله ځان ونه ښایي اخیری دی یو قسم لا ځکه چې یو سړی د الله رویت نه وي د هغه نه دی جهنمي دی ځکه د الله رویت نشته د الله رویت به جنتیان کوي نا به ویل دا بس جنگ وسره مه کوه دی ټیک دی بس تا تر الله ځان نه ښایي مونږ خو امید دی دا چې الله به مونږ ته ځان ښایي ان شاء الله رویت د باری تعالی د اهل سنت والجماعت عقیده را لیدې به شي البته د هغې کیف او کم پای مونږ نه پوهیږو د الله ټول صفات د هغه د شان مطابق فاخذت کوم صاعقتو نو تاسو صاعقی ونیولې اخذ خواصل کې دی ته وایي چې لاس باندې یو څیز ونیوې شي لیکن عربی کې د اخذ معنی څنګه چې دلته کې راغلی دا لفظ د دې معنی مرادی احاطه کول احاطه وکړه ستاسو نه صاعقه څه شی دی امام راغب رحم الله لیکلی دی المفردات صفحہ 291 کې چې الصاعقه او الصاقعه الصاعقه او الصاقعه شیء واحد یو څه دی دومره دا چې قرآن مجید کې صاعقه او صواعق استعمالیږي او عام لغت کې چې کوم دی هغه صاقعه استعمالیږي ادب کتابونو چې ګوره داسې ډېر اشعار او ډېر نثرونو کې دا جمله استعمال لفظ استعمالیږي داسې ته وایي صاعقه دا هولناک یرون کې دھماکه دا چې ستا مخ کې وشي نو هغې سره زلزلم راشي هغې سره د انسان بعض اندامونه هم ختم شي کله هغې سره د انسان نظر والوزي کله هغې سره مرګ راشي او کله هغې سره انسان بے هوش او مدهوش دا ټول اثرات د صاعقې دي صاعق لفظ دې ټول د شریک دی د دې صاعقې قرآنی استعمالات قتل پکار دي چې مونږ د خبرې ته تورس بنیادی مفهوم خو مونږ هو چې صاعقه هغه سیز دی هغه هولناک دھماکه ده د بیا د هغې په نتیجه کې که مرګ راشي نو مرګ ته هم صاعقه وایي د هغې په نتیجه کې که د انسان اندامونه خراب شي ته هم صاعقه وایي د هغې په نتیجه کې که انسان بے هوش شي نه ته هم صاعقه وایي دا مختلف اندازونو کې قرآن مجید دا استعمال کړی دی مختلفو طریقو سره مختلفو ځایونو کې دا مونږ چې کوم ځای وایو دلته کې ودلته کې مونږ وایو دا موت ته او دې ته موت د عقوبت وایي مرګ د عقوبت یو موت اجلی دی موت اجلی یو موت د عقوبت موت د عقوبت داسې چې الله د هغې نه انسان بیا ژوندی کوي په دنیا کې ملکی او بیا ژوندی کی او دا کله کله د انبیاو هم کیږي خو هغه د سزا خو نه وي که نه لکاو کلذی مر علی قرية وهی خاوية علی عروشها کی د انسان مرگ خو راغلی دی لیکن هغه د عقوبت خو نه دی فاماته الله مئات عام ثم بعثه الله بیا هغه ژوندی کړ سل کال هغه مړ ساتلی دی فاماته الله مئات عام نا موت دی لیکن موت د عقوبت نه دی دلته کې چې کوم موت ته نه دا موت د عقوبت ته فاخذت کوم صاعقه دو وای قلتم یا موسی د آیتونو چې وایو 56-57 کې ثم بعثناکم من بعد موتکم دلیل لري د خبرې چې دی باندې مرګ واقع راغله ثم بعثناکم من بعد موتکم لیکن نور تعویلات شته کو هغه بطور تفسیر خو مونږه راجح دا غنو چې دا مرګ د دی موت د دی او دلته کې بعثناکم من بعد موتکم د پدی بنیاد باندې ویلی چې پدی مرګ راغلی او دا موت د عقوبت او دا غیر دلیل به سورۃ الاعراف کې
چې کله دا خلک ملکلی شو کنه نو سیدنا موسی علیہ السلام فرمایل چې افتهلکنا بما فعل السفهاء منا ان هی الا فتنتک او دې پسې فرمایي کتا غخته نو تا به زم مړ کړی دی نه مخکې ودی ورې مړ کړی دا دوه قرآنی دلائل دې طرف ته مشیر دی چې دی موت حقیقی یعنی موت ایک قابل ہے لیکن دے مرگ تو تفسیر ابن جریر اور داریں گے روح المانی وغیرہ رجحان دے طرف ترے چدا موت حقیقی نہ دے بلکہ دے موت نہ مراد بے ہوشی دے ٹھیک دے بتا رہی ہو تفسیر تسلیموں منگا لیکن دا قرآن شواہد داغی خلاف تھے قرآن دل تک من بعد موت کم ہوئے غیبیا دیکم تعویل کئی تو ثم بعثناکم نہ بیا مراد سا اخلی بیا ممتاز ل تعلیم درک دایو تفسیر دے عام صوفیاء ڈیر خقیق دے ابن عربی نوالے تر ملا علی قاری بورے نیمیاس قسم ر صوفیاء چری ناغی دلتا کے موت پدے مانا اخلی دا بازی اکابر و آراد آغی مرگرتیا کئی خ دا بازی اکابر و آراد آغی مرگرتیا کئی مونگلتا بدعی تفسیر نو آئیو خامخ خودلتا مسئلہ دا آج اکلا کمزور خبر راشی کنا نو دا آغی نا اہل باطل بیا عجیب و غریب استدلالات کی سا خلق دا سشترے چی آغی دا معجزات و انکار کئی خ بالخصوص ہر سید و دا آغا مکتب فکر تو دا قسم عبارتوں اغیستا خلاف کے بیا پیش کی کہ یو سڑے دا دینا دا معجزے انکار نہ کہی نہ بے شک عربی چوکاٹ کے دا تفسیر مفسرینوں کو لڑے خوک الفرض یو سڑے دینا استدلال دا گئی چنا دا روحانی مرگو او دینا روز تو دیلا علم ورک لیشو پوئے ورک لیشو یعنی دا مستحیل دا و ناممکن دا معجزہ تو دا وقت کے بیا مونگ سختے سر بودری کو چنا کہ ابن جریر دے و کدابل لے دی ٹول تعویلات کر گئی تعویل خلق آتے کہ اخلی چکلا پا حقیقت باند عمل ممکن نہیں او دا غیر پارا سا خارجی دلیلی تو خارجی دلیل سر ما سیواد دینا چی خر موسیٰ سائقہ ابن جریر دغه دلیل پیش کړی دی چې د دې خبرې دلیل و خر موسی صاعقا چې موسی علیہ السلام بے اوششے ہو بے اوششے ہو لیکن د بیل میں خبر خو بکی نشته کن تاسو خو بل خبر کا نوار کے موت د عقوبت موت جلینا موت د عقوبت چې اللہ بطور سزا سوک ملک او بیا دنیا کے راج بندے کی دے یو مفہوم دغه دے تفسیر روح المانی کے دلتے لکھ رہی چے اے استولت علیکم واحاتت بکم و اصل الاخذ القبض بالید پلاس نیول ایت اخذ ہوئے و سائقت ہونا نار من السماء احرقتهم او جند سماوی سمعو حصہم فمات دو مطلب اکڑ دیا یو مطلب دارے چې دا پاس نا وور راغخ کڑک چور تا منگ وایو اسمانی بجلی اگے بانے میں قرآن رست با منگ وایو انشاءاللہ چی اگی دا اگے بانے میں اطلاق دا سائقی کی ناغوی چی یاو خبے دا پاس نا بجلی رالا او یا چی کم دے جن سماوی ان دا ملائکو آواز دی ورد گن ملائکو تو خو ملک لیدل ہوئے گا نا لیدل خلوئے خبر دا دا ملائکو آواز ہم چور نہ پتہ برتو لگی دی دا ملائکو آواز بانی مڑ شی ہوئی تفسیر دے بس عمدہ شان سورۃ النساء کے 153 آیت کے برازی فقالو ارن اللہ جہرتن فاخذتہم الصاعقۃ بظلمہم صاعقہ ہم پتہ کے معنی باندھے ہوئی سورۃ النساء 4 153 دویم دا سائقہ مانا مانا مونگ کھولے دا وقتی مونگ دا راغے اثرات تھی
مونگ دیتا مجازن مانواوی دا مانا دا دا اثر دے دا سائقی دویم اغما یعنی بے ہوشی قرآن دے بانیم دا سائقی و دا ساق اطلاق کی سورۃ الاعراف آیت 143 فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صائقا موسى علیہ السلام در رؤیت باری تعالی سوال کرو لیکن اللہ رب العزت پا ذات نشی پیجندے پا صفات پیجندے پا دیو جا اللہ تجلی غروانے کرو دیرا پارا چاہتا تا معلوم شی چے دا سوال چکم دے دا صحیح نہ دے دانا چکم روایت باری تعالی گناہ ہو دا اللہ پہ جنگلو دا اگر پا صفات ہوگی اور صفات دا رے چے تجلا ربہو للجبل جعلہو دکا رب تجلی پا غرو کا نغر زرے زرے شو پا دے صفات و بانے اللہ پہ جندے شو اس خلق دینا میں انکار گئی کلام چے کے دو دو انہی طرفنا انیا نربک یا کلام دے چاہو دو انہی کلام ہو یا بے انکار کہہ دا قرآن عجیب و غریب طریقی دخل کو قرآن و حدیث پری دی علم الکلام پورے انخوا لکھا چدا جی زموں گا علم الکلام دے علم الکلام سے شیر ہے بس کو سدینا فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صائقا پریوتو موسى بے ہوش تو بے ہوشی دا اصل کے دا سائق اثر دے بے ہوشی دا سائق اثر دریم دا وریزونا چکم بجلی را غرزی کی مجھے تن دروائی ہو ناغیتم قرآن مجید کے سائق ہوئی سورة الرعد یار دا سائق کے وَيُرْسِلُ السَّوَائِقَ فَيُصِيبُ بِهَا مَنْ يَشَاءُ اللہ سوائق را لیگی تندرو نرا لیگی یو تندری یو چڑکی گا نا چڑک ڈیرے اوبئی چاہ پہ یو زیر اوگر زی او تندر ووری چاہ رو اوگر زی پخواس زمانہ کے سینس دنان و بدانت تسلیم اولا چاہ گنے چڑکی دا چلتا اوبئی جرتا یو زیر آزی زمان خارش ہے آگا زوڑی گا نا یعنی ادو سو کال مکھ جے کم سائنس خلق ہوئے نہ زمونگا لیبارٹرو کے اگر پڑھا ہولیش نہ اکثر سائنس دانان دان منی زمونگ یو دوست ہے ناگا ما دے اچلک سے ہی نہ مارتے دل تراب غرض دے لو دے گھر بائیں را غرض دے لو نیمی اوپر دے خوارا گلے وے نیمی اس میں لاغ دے لو زمونگ کلیم زمان لیبریری میں ٹولا تباشے ہو دا ڈیر اوبئی اس میں لاغ دے چلڑ بس میلا کے ہوڈے روانے نہ ہوگا البتہ آگے اوپر پکے ہم پرات لے بلا افغانان غریبان مڑکڑو کیا دشپیر آگے ہوتے آ رکھے بشمیر خلق یہ بے کو رکھ لو بعض خلق حقائق نہ تسلیم ہے دے آگے تعلم وہی کم چدے وہ بھی نہیں ڈیر سزون داسی چاہے انسان پخ پل نہیں لیے لیکن دبل پہ تجربہ اور دبل پہ یقین اگر تسلیم کی اگر سیر نڈے خلق منکر دیکھ نہ تسلیم ہوئی لیکن پخپل زوی چرا شی نے بیا بوزی خل کو بس یو سیب دے کہنا سیر نہ منی چدا پکی چار آؤس تھی اچھا خپل زوئے مسحور شنے بیا کلے منگورے تو بو تو کلے یو خوا کلے بل خوا یو سڑے جس پو میں پخپل نشلی دے تو چا جس پو میں دلی ہوں داغیر اعتبار ہوگی دانا دا ضروری جتا ہر شے پخپل ہوگی نہیں اور بے کے شعر دے دا گا جی غلط شعر نوی دا سکو میں نوی نے گا نور بانے اعتماد گو چتا دا بل سڑے ہوئی چاہو ماں سکو میں لی دے دا سڑے کر دے پا گے اعتماد ہوگا گا یو شیس تا تجربہ کی نشتن دے دا مطلب ہو جاشتن نا دیر شی سزن دا سی چاہ بس تا تجربہ کی نہیں لیکن دا گئی وجود بوی تو کرا جتا تے اس سے قصڑے تجربہ کار سڑے ہو گئی اگا ناغ تسلیم کا تو جناتم نگا حال لے ہر سڑے ایمان نہیں لیتا نہیں دی لیکن قرآن ہوئے لی
نال تستر کی پٹی کی نہ پے کہ تعویل کی جدا جی آ قوم دے چے تاریخ اڑو داغی ذکر نہ کہ بیا راضی راضی پختون لے رو بغے جدا کوستانیاں نے یہ دا دوبرا زالا خلق دے عجیب و غریب دوکے خلق جوڑ کر دی قرآن و حدیث کے دزان بخیا چی رچی تو سحر نم ڈیر خلق منکری جنات و نم نہ تسلیم ہوئی ڈیر خلق ملائک ہم نہ تسلیم ہوئی سر سید ہم ملائک نہ بنی اخوئی ملائک آگا ملکوتی قوتوں نے دی جدہ انسان تابع یہ دا سے صفات تھی پہ انسان کے چاہے انسان نیکے تاریخ نہ وہ انسان ضمیر دے اخدار چاہ موجود دے دار چاہ ضمیر ملکی دے خلق خود دین پہ بنیادی سزنوں کے آگا چولے ہلانا جس دو ہی کنا بنیادوں نے والا خضول دے ملائک اگوی قرآن کے دا ملک نم نشتا دے اور ملائیان چکم دا ملائک ذکر کی دا چرت نشتا قرآن و حدیث کی پتہ لگی نا کم قرآن کے بنی نہ دنیا کے غالباً دا سے قرآن بنی جے کہ دا ملائک ذکر نہیں دا خلق زمونگا دماغ وانے حاوشی ہوئی دا اس کادرز مادرز نہیں خو بس یو فتنہ را تیرے شوئے دا یرسل السوائق فیصیب بها من یشاء سلورم دا عذاب نہ بغیر اجل والا مرگ یعنی نیٹے والا مرگ بھائی عذاب بم نہیں لیکن استعمال ہو پھر سائقے کی استعمال ہو بھی تو سائقے موت بنی لیکن سورۃ الزمر آیت 68 ونفخ فی السور فصاعق من فی السماوات ومن فی الارض قیامت نمک کی جش پیلے والی کی نہ چل بھائی سائقہ بے ہوش ہے وشی اور جائے کہ سائق مانا بے ہوشی نہیں کھا مڑ بشی اور جائے کہ سائقہ پا دے مانا نہیں چتن در راغ او خلا کے مڑک للو ٹول گنانگارو نا ونفخ فی السور فصاعق من فی السماوات ومن فی الارض ٹول اب ختم جی الا ماشاء اللہ سوک بئی دا سے چ اللہ دا غین مستثنا کر دی یو پے کہ اللہ ذات تک یدا اللہ ماشاء اللہ محض و محاورہ پنزم دار عزید عذاب والا مرگ پمانہ باندے عذاب والی موت سورۃ حمیم السجدہ کے دیار لسائد کے فین اعرضوا فقل انذرتکم صاعقۃ مثل صاعقۃ عاد و ثمود عذاب والا مرگ دے صاعقہ معنی عذاب والا مرگ پشان د صاعقے د عاد و د ثمود لفظ دمر خور وور دیکھ ادا پوشی بے چشباہ و نظائر علم بولے ضروری دے تو قرآن د صحیح ترجمے دا پارا د دینا مفر نشتا دے دا پارا چکم کتابوں نے دے منگ بار بار خیلی دے دے کہ حیری کتاب دے بنیادی دامغانی کتاب دے حیری مخ کے دے دامغانی اور پسے رہے دامغانی ڈیر عام کیا حنفی دے گا نا حنفی عالم دے دامغانی دا امام راغب کتاب داغے نرست ہے دادو داغا نمخ کی دے نور چسمر خلق لکل کی ناغ دے دین آخص کی وہ مفردات دائے چھے مفردات دیر جامع دے صحیح کما حق کہو داغے ترجمہ سوگو کی نوڑے رب خیخ خدا ترجمے اکثر آخل کئی چاہ دا عربی ادب نہ ہو واقف ہی لیکن نور محققین نہیں ترجمے دا پارا دا یہ ویجب دا تجربے سرا سرا دا تحقیق عنصرم چ انسان کے موجود ہی چدے پدی پوئی کہ جدا روایت صحیح دے کہ غلط اور ڈیر خدا ہی چاہتا راجم غلط کئی مثال لائے کہ گورے دا الاسرار المرفوع مقدمہ کے ماں تو یہ سڑی غلطی خود لی دی تو بابا خیال سے 40-45 صفحے پا گئی لے کے دلے
بشمیرا غلط ہے گئی اس کلا کلا سڑی شک پیدا ہی جدا دی قصدہ نمدن کے سڑے بندہ ہوئی لیکن دا مسئلہ کی اختلاف دے دا سی اسی چی مسلمانان پائے یو بل دیر زیاد بندہ ہوئی انصاف او عدل دا دے امت مسلمہ علامتو وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ لیکن دا ٹولو پرے خیر اس سڑے دا عدالت نکار ناخلی کہ دا فریق مخالف یو صحیح خبر امراشی اگے اور ریدو تو نہیں دیا رخ دا فرقواریت تے دینا پناہی غوڑے اللہ سر غلط سیز فَإِنْ أَعْرَضُوا فَقُلْ أَنذَرْتُكُمْ صَاعِقَةً مِثْلَ صَاعِقَةِ عَادٍ وَثَمُودَ حَمِيمَ سَجْدَة آیت 13 سورۃ الزاریات کے مرادی 44 آیت کے پدے معنی باندھے فَعَتَوْا عَنْ أَمْرِ رَبِّهِمْ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّاعِقَةُ وَهُمْ يَنظُرُونَ پدی معنی عذاب والا مرگ راغخ دا ٹولے معنی چمنگو ویلے دل تکی دا الوجوہ والنظائر دا مقاتل بن سلیمان مقاتل بن سلیمان بن دوالدوز پہ حیثیت دا محدث متروک دے مقبول نہ دے لیکن دا مفسر پہ حیث وانے دا منلش تفسیر مقاتل ملاوی کی درس دور جلد کی چاپ شعر ہے تفسیر مقاتل بن سلیمان خود کتاب دے الوجوہ والنظائر یو جلد کے الوجوہ والنظائر مستقل پدے فن کے دے کتاب دے تو پائے کہ 101 صفحہ کے دا تفصیل نکلے دارنگ الوجوہ والنظائر دا دام غانی پائے کہ صفحہ 298 کے اور بیاد دین عرص تو امام ابن قطیبہ تاویل مشکل القرآن صفحہ 501 کے دا ٹول معنی دا کم جی پنزمنگو ویل تالی کے لیے ہوگی تاویل مشکل القرآن کے تپوشے وے اس چ اصل اشکال پہ سشی گرے اشباہ نظائر کا زمنگ علاقوں کے دے تو سوک مشکل نہ ہوئے چلتے طریقہ دا چاہیے اور آیت کے تاویلات گانی کا ویلا جی مشکل لے دا مشکل نہیں تاویلات پکے گا مشکل مشکل القرآن ماننے ما خیال شتا دے سی سما جمع کلیم دا واقعی سزد علوم القرآن اسا کول غالم مشکل القرآن پنم مایا ٹول سزنا کول مشکل شی مگتا ایک ما دا کلی دی چا دا اشکال وجوہ سری اشکال وجوہ سری ناغش پگو وجوہ دی داغے پا بنیاد بانے ما بیا مثال نہ پیش کر دی مستقل یو باب بھئی غد علوم القرآن انشاءاللہ تو دیوانے ڈر کافی کار کے دیش خزمونگ علاقوں کے دا دے یو بنیادی وجہ آغا الفاظ دی چاگا عربے کے پا یو مفہومی او زمونگ جبہ کے ببل مفہومی اگا موج پورمونگ سبق ہوئی چے سورۃ النور کے کا موج دا پاس دبل موج اور داغے دا پاس صحاب اس موج پہ اردو کے اور پختوں کے پسم آنے استعمال ہی دا موج کا ہوئی مزو تو ہوئی نہ تاثب ڈیر و خلق نہ دا موج مانا مزے ہو رہے ہیں چدے وے مزے دا پاس بلا مزہ خدا غریب پہ دینے پوئی جدے موج سے مرا خود موج چھپا پمانا تھا یوا چپا دا پاس دبلی چپی اتنا کافر مثال پیش کی لم یکد یرا لاس کرو باسی وی نینا ولی دا یوی چپے دا پاس بلا چپا دا بلی دا پاس بلا چپا دا دا غیر دا پاس فوقیا صحاب دا سے گن سزو ندی چگا عربی کی دا غیر یو مفہوم دے لیکن اردو و پختو کے دا غیر بل مفہوم دے نخلق آغا الفاظ راخ لی اما خان محمد بایان جمع کلو ہوانا دیر شیپا دی شویم دی بکی دا جمع کے او دین اب بحث ہو گئے خان یعنی آغا آیا تو نو خواہے چھ پائے کہ دا الفاظ را گلی اندے سارا مسائل بہر شیلا کا وسیلہ وسیلہ قرآن و حدیث کے دا قرب پمانے استعمالی دا ذریعی پمانے استعمالی
کم خلق چې قرآن او حدیث ګوري بیزاوی وګوره بل تفسیر وګوره بل تفسیر وګوره هغې د وسیلې ماله وسه گئی قرب نزدیکت. لیکن پختو اردو کے دار ذریعے پمانے استعمالی کی وسائل جمع ہوئی خلق پسلوے جگڑا جوڑا چی دا پلان کے ڈالا خراب پدے بانے جا چی وسیلے ذاتی نہ بنے دا دشکال وجوہ دی دیوان یو مستقل آرٹیکل غالباً لکھ وش تما چر تسو چلو پختو اردو آگ الفاظ چاروے کیا پبل مفہوم استعمالی کی ناغی منگتا قرآن کے اشکالات پیدا کرے اشکال دیتا نا وہی ایک انسان حیران سی دے کہ دا تعویلو کم کدا تعویلو دا مانو کم کدا مانو کلے چی دو سزونا ہم شکلی نو پے کہ پی جنگلو گرانش مشکل تا مشکل ہوئی ہم پدی وجہ چا دا یو مخ دبل دا مخ پشانتی دا یو سائز دبل دا سائز پشانتی نو پے کہ پی جنگلو گرانشی زکا مشکل سی تا مشکل ہوئی بل سوجہ باقی نہیں طرح امام راغب رحم اللہ دا ٹول مانی لیکن بیا لکھ لی چما ذکر ہو دینا مراد ابن قطعب رے فہو اشیا ان حاصل تم میں نہ سائقتے فیصلہ ہوتا سمام کی کرو یعنی دی چکم سزن ذکر کری دا اشیا ٹول دا سائقے نا حاصل لکھ سائقہ اصل کیا گا دھماکہ وا زوردار چاغے سر دا سزونا پیدا شو کاغذ مرگ دے کاغذ بے ہوشی دا کاغذ عذاب دے او کابل لے او قبل لے دا ٹول جڑی گی دا سائقے نخ استعمالات بالکل جدا شو لیکن دا اثرات دسشی دی دا سائقی دی فین نہ سائقتا ہی صوت شدید و من الجو فضا کی چکما دھماکہ شی ناگے تسوئی سائقہ ثم یکون فیہ نار فقط او عذابن او موتن نبیا ویا پائے کہ اوری یا پکے عذاب یا پکے مور مرگی وہی فی ذاتها شیء واحد وہ ھذہ الاشیاء تاثیرات لها ادا چکم مونگ ذکر کرل دارا غیر تاثیرات تھی دیو نوال لفظ استعمال استعمالات تصائقہ استعمالات قرآن کی پنزو مانو باندھنی پنزو وجوہ سردی فاخذت گم سائقتو نتاسو سائقی اونی ویخ مداغی نتیجہ کی دی ملشیوی دی کنی دی ناغی اختلاف کے ماں بحثو کا اس بیام کو انشاءاللہ ثم بعثناکم من بعد موتکم بے عین اوثے تدے لفظی معنی سرا الباو والعینو والثاو اصل واحد وهو الاثارة برنگیخت کول ابھار کول ادرول کھڑا کرنا ترغیب دینا تو دیر پار استعمالی گی پاروے کی بات وہ چکم و کم و زین و کدار آگلی نو الت کی بطر آگے مطابق مانا کہ لگ رب بنا و باسی ہم بس مانیں اور اے باس لنا ملک نقاتل فی سبیل اللہ بنیادی معنی ادا کر رقم چمنگ ویلے دا آگا واد نگیر چاپیر گرزیخ دگا مفاہیم با تو دینا گیر چاپیر گرزیخ پورت کول باس بادل موت تو باس بادل موت وہ آگے کم دے پورت کول لکھ دا اوخ دا پارم دا باث لفظ استعمالی کی فلان کی اوخ چکم دے پل اوخ باثہو سا مطلب دے ویلے گو پیسہ ہو بے عین سے لفظی معنی دا غدا آلوسی رحمہ اللہ دل تک آگا عبارت لکھے دے کم دے جمع وقتی اشارہ کر دا جلدو صفحہ 180 ومن الناس من قال كان هذا الموت غشيانا وهمودا داس شیو دا بے ہوشی و مد ہوشی و لا موتا حقیقتا دا حقیقی مرگ نو کما فی قوله تعالی لک قرآن مجید کے راضی چ و یاتیہ الموت من کل مکان وما هو بمیت یہ ودا تعویل کرتے
تعویل پہ اعتبار دا تعویل دا عربے دا چوکاٹ سر صحیح دے. تعویل سے دوائی تعویل او تفسیر کے سے فرق ہے سوکھوئی دوارا یو دے بس یہ زان بیگم اکڑ ہے کہ تفسیر او تعویل یو سوکھ مجھے نہ تفسیر آ گئے چاہ معین ہے بالکل لا گئے نہ بل سے مطلب نہیں مراد کرے اور تعویل آ گئی چاہ مختلف کے دش کچھ کلموں کے دا وہ آیو چے تفسیر بر رائے مطلقاً دا ممنوع دے نہ بیا وہ زماں بخیال چ مفسرین ٹول گناہگار دے. من قال فی القرآن برائی ہی چاچے قرآن مجید کے دخپل رائے مطابق خبر اوکڑا او دے صحیح عمر سے دو غلط اوکڑا دے گناہگار شعر حدیث مطلب دے نگا علوم القرآن کے ماں تفسیر بر رائے نمک کی دنیا بحث کر دے پورا کہ بے فرض دا مطلب ہی چہ تفسیر بر رائے مطلقا ممنوع دے نہ بیاہ قرآن تر قیامت چلی دن کی کتاب بنے دیکھو بہت ری حالائے زمنگ دا قدرا چہ دا ہر زمانے مشکلات و دا پارا ہدایات قرآن کشتا لازماً تدے حدیث مطلب بدغ نہیں کم چاہ گستے شعر دا حدیث مطلب مفسر محدثین دا خی چیو سڑے دے آگے بدعت پیدا کر دے خپل ذہن کے آگے بدعت دا پار آگا معیدات دا قرآن نہ تلاش کری تو دے حدیث کے دا آگے سڑی تنقید دے یعنی دا قرآن تفسیر آگا نہ دے دے پجبر بانے دا آگے نہ دغ ثابت اول غوڑی پا زبردست ہے دا ثابت اول غوڑی لیکن بعض خلق دا ثابت اول غوڑی چی پولاڑا خوراک حرام دے نا حدیث پیش آیت پیش کئی کنا چی یا اکلون کما تا اکل الانعام خا اللہ چی قرآن خود دیر پار ندی ویلی سورہ محمد آیت تیرا واقل سیاق سواق دے ہو گورا پہی کہ وہ دا کفار ذکر کر دے چی کافران دا سی خوراک کئی لکا سنگ چی ساروی خوراک کئی سے مطلب ما خپل غوګونو باندې ورېدلی دی او شیخ نا چې ساروی په املاست خوراک کړي دی په املاست خوراک کړي او ساروی په ولاړې خوراک کړي دی په ولاړې خوراک کړي دا عجیبه عجیبه نکتې دی خلکو اب یو لګیا اوسو بای درسونه ما ته رالیږي خلک یو درس مې اورېدل هغه وایي چې مفتاح او سعاده یو ډېر ښه کتاب دی افلانی به ډېر تعریف کو افلانی به ډېر تعریف کوي کہ سعادت اصول لیکل افلان کې لیکل نو ما یې کوس ورته زه ولیکم چې څه ګپ لګی سي نو بیا به وجره ستا بل سکار شته که نشته مفتاح السعاده یو مفتاح دار السعاده دی یو مفتاح السعاده دی مفتاح السعاده کی د کشف الظنون شانکار دی هغې د کتابونو پہچان کوي د یې نوم ته کتلی کتاب یې نه لیدلی ژر دک کتاب شریف یې نه لیدلی خو چېرته مشر نه اورېدلی یار مشر نه چې اورېدلی نو بس یې اور یا من نه او صدق نه خپل تحقیق کوي خلک خپل تحقیق نہ بغیر کار نکی کی مرض دیو لگی جاتا پنڈے شیخ القرآن دے اللہ بخی اغا دے ای یا کنستعین لان دے پو جواہر القرآن کے دے عبادت دیر خط تعریف لکھ دے العبادت عبارت عن الاعتقاد والشعور بین للمعبود سلطت غیبیت فوق العلم والتصرف ہم دیر بچپنے کی ضرورت کر دے فکل دعائن و ثنائن و تعظیم ینشأ عن هذا الاعتقاد هي عبادۃ بہترین جامع تعریف دا مدارج السالکین کی نشتہ سمن نسخے جی مندے کی یہ کہ نشتہ لیکن شیخ القرآن سر جی کم پینڈے کیوں نہ پائے کہ دا وہ منگا والا کانو ماں کہتے لے چو پکے وہ کم سے ہو پتہ نہ لگے نا خلق اعتراض ہم کئی ڈیر ٹوڑ خلق لگی آئی ما ادامہ لی دے پخ پل کتاب کشتہ رہے خوصہ کتاب کم دے رہے دمرا پتہ ہو لگی دلا چھ مدار جو سالکین کے لڑوں بیزل سید رشید رضا چاپ کلو ندا پائے کے دے جاگئے نسخے پسے کر دے دو اللہ دے مگ دنا رہے کا اولاد نہ بچ کی خوا لوے مصیبت دغ رہے تا صاحبزادگان اکثر و بیشتر نہ رائے گئی خوا نالتا کتاب شترے مونگ ور پسے دور پسے دو اللہ مڑما اسے پخپلم دو زل راگے میرا کہتا کتاب مونگ لرکھا
دا یو صفات صرف رو باسه سخو بار دزو خیم چالی سخو را اغای منقلل بیا ما مرگرو تا ویل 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 لاهور کی وزای که ملوشو و ما آغا نسخه ملوشو گی سر دما خبروشو ناغیوی چه پده خود دمرا خرچه را دین و مای چه خرچه را براشو اس مونگل گیتاب پکار دنس اصل سیس تا بزان رسول پکاری چه اصل سیس سره نما نگیر دیوست بچپنه تا وگو راخو تو سناتت تر ستت تر خبری دی دمرا حفظه را چه ایچه ده کم زیلی کلا خیره خبری که ده چه کل خلق پوشی چه دا جد ده کن ناول ما سر پا 3000 خبرشه و بیایوی چه 10000 روپه برا گه نما آرده چه جناز ما پا یو صفه پا گارده صرف تو 10000 روپه ده یوی صفه ده پاره لگم توله دا چل نگه چه صرف داغه یوی صفه ما تصویر رو لگه فلان که صفه داخل خود تاجرانی بیا پوه جا دریز روپه میلا سوزی کنا بیا پرنٹ بیا کم دل ناغا فوٹو سٹیٹ کرا بیخ اگه چه روڑا ماو کو تا ناغا رشید رضا خپل عبارت ده دا ابن قیم عبارت نره آغا پا فوٹنوٹ کی لکلے فوٹنوٹ کی لکلے دا تحقیق زان لیو سیز ده خلق خوخان دیکھا یہ تحقیق پا کی صحیح ہے دیرے تحقیق ہوئی نو دا ڈکلاو رسو خبر رکھا دا مدارج و سالکین چا سمرا نسخیری پہے کہ دا عبارت نشترے کشتہ نے صرف دا رشید رضا پہے کہ دو اغم فوٹ نوٹ کے اعلان دیتا سورتا حاشیہ ہوئے حاشیہ کے اغیر لکھ لے دے اغیر اعتراض کر لے دے ابن قیم پہ عبارت و بیدہ عبارت لکھ لے دے اس پتہ لگی گی نا چا رشید رضا سنگ دا تعریف اگر دمرا کل سنگ کر لے نو دا و ٹاسک لے دے پورن خلے چ دا معلوم ہی دا اصل عبارت نشارے رشید رضا دم تکڑا سڑے نہ آخو دا منار مجلے چکم دے ایڈیٹر ہو ایڈیٹران اکثر تکڑا اس دن اور تو معلوم ہی زما یقین دا جدا وجرتا سلف کتابوں کے عبارت موجود ہی خود ذہن دے خود لکھ العبادت عبارت عن الاعتقاد والشعور بأن للمعبود سلطة غیبية فوق العلم والتصرف دا تو استاد محترم درسنوں کی جتا سو ہو رہے کہنا اگر ڈیر عجیبان داز بانے ہوئے پتا بکون لشے لشے کی اگر یو لفظ وضاحت کی اگر مثال لم پیش کی دا پاکا ڈیر زیاد ہوئے ڈیر زیاد دبار کے فالوسی دا لکلی دی چی من الناس من قال کان هذا الموت غشان وحمودا لا موتا حقیقتا کما فی قوله تعالی وَيَأْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ بیا وی چې ومنهم من حمل الموت على الجهل مجازا بعض مفسرینو د دینا موت مجازی اغسطه موږ ویل چې د عربي چوکاټ کې دن نه اوسېږي دا صحیح ده دا تفسیر برائے المذموم نه ده تفسیر برائے څه ته وایي تفسیر بر رائے دیتے ہوئی چہ دا عربیت پا چوکاٹ کے تا دن نہ اسے گی دا غید قواعد و ضوابطوں کے دن نہ اسے گی ایو تفسیر ہو کے نیتا کہا تفسیر بر رائے ہوں میں یہ صحیح دے خوکتا دا غید نہ دا سبیتا تے استدلال کہے نبی آمونگ مونگ استعلاس نسو بیدت تے مساویتا ہوا شرک تے مساویتا ہوا بطور یو قول صحیح دے دا فرق کونا کی نبی آمار تا مفسرین ٹول گنانگار کاری حالا رئی گناہ نہ نکلے اغی عربیت کے دن نہ پاتی شوی دی دا کمو تفاسیر چې موږ بدعی تفاسیر وایو دا غی وجہ دارا چې اغی د ځان ناول یو عقیده جوړ کړی دا چې الله نشی لیدې بالفرض نعوذ باللہ من ذلک نو دا غی د پاره بیا قران او حدیث کے تعویلات دے لکه زمخشری کوي جساس کوي بل جساس خدا شیطانی ہو گئی گا نا چې دا بنو امیہ سره بالکل نه لگی نو هر هغه صحابی چې هغه اموي دی نو هغه به د قرآن د صحابه کرامو د مناقبونه وباسي لکه سیدنا معاویه باره کې چې کوم ځای کې احادی آیتونه راځي که د صحابه کرامو د مناقبو نو هلته واضح لیکي دی که معاویه نه دی شامل ولې هغه وخت دی لا مسلمان نو دا وخت صحابي نو کرسو صحابي شي نو بیا به کې هم نه شامل دا دومره ظالم رافیزي دی شیم نه یا رافیزي دی دا احناف و سرتاج دینا سڑے سو گئے پتا سے خلق و سڑے شرمی کی
د یو سړي عقیده د امام حنیفه رحم الله په شان ته نه ستا په خیال امام حنیفه رحم الله صحابه کرامو باره کې هغه عقیده رکمه چې جساس ته شرم خبره ده چې عقیده د امام حنیفه په شان نه ده لیکن اجتهادی امور کې د هغه اتباع کې نه ده هغه مقلد ده دا مقلد ده هغه هیڅ نه ده ایته فتنه وي دا فتنه ده د احنافو هیڅ مسله جساس ته نه ده محتاج دې سره پاک پاک خلک شته دی کاسانی غوندې سړی او سره شته دی ابن حمام غوندې سړی او سره شته دی امام سرخسی غوندې سړی او سره شته دی بده څوک څه دی خو بس هغه د خپو نیولې جی حنفي دی څه حنفي دی د رویت باری تعالی منکر د سیدنا معاویه دشمن د امام شافعي باره کې هغه څه وایي کوم چې مدرسو کې استادان وایي چې امام شافعي زما مخې ته ناست وایي نا ما په دې مجبوره کړی وی چې هغه خپل اجتهاد پرېښی وی استادان وایي داسې یعنی امام شافعي رحم الله د هغې حیثیت نشته د خپل امام څومره احترام کوي هغه همره احترام د نورو ائماوم وکړه دا غلطه طریقه ده غلط انداز ده آیت خو هغه ښه پیش کړی دی بیا ورپسې وایي ومنهم من حمل الموت علی الجهل مجازن هغه لپاره پیش کړی دي او امن کا نمئی تنفا نہ ہو وقد شاہ ذالکا نثرن و نظمن موت بمانے جہل دا نظم و نثر دواڑو کشتوی اخو العلم حی خالد بعد موته اشعر دغه پیش کړه اخو العلم حی خالد بعد موته واو سالہ تحت التراب رمیمو عالم سڑے چکم دے کنا اخو العلم حی خالد جوندے دے بعد موتی دمرگ نرستو واو سالہ تحت التراب رمیمو او داغا او سال لاغا اندامونا داغا جوڑونا او داغا اڈوکی دالا خور دلان دے زرے زرے شوی دیخ وزل جہل میتن پزل جاہلے میتن سمانا وکے چھ جاہل سڑے بیل موائق الفاظ سخمہ استعمال ہوا چھ خلق نہ ہو پکے وزل جاہلے و بیل مسڑے میتن دے مردے وہو ما شن علی الثرا اگرچہ دے دا سرا دزمکے دا پاس گرزی یزن بہا یزن من الاحیاء یزن من الاحیاء وہو عدیم خلق پدو گمان کی اجوان دے رہے میاز کے اس نرے نو دا تفسیر روح المانی کے دا شعر پیش کر رہے خ اس باوے جا دا شعر دے چا رہے نام تحقیق ہو رہی دا شعر دا روح المانی نہ رہے بلکہ دا یو سڑے رہے غطا عبداللہ بن محمد بن السید ابو محمد نم بیتل ان بھی ہو رہے البتل بوسی البتل بوسی 446 ہجری کی پیدائشیر ہے 521 کی مرد ہے طلاق اشعار تھے اور اشعار وفایات الاعیان کے اداریں گے صفدی لکلی رپو الوافی بالوفایات کے پتے کے سڑے بیگم اشی منڈنے میں گیر چا پھر اکثر دا سے بے پلارا بے مور شیروں نے نخل ہے کہ شیو ہوتے نسبت نیخ جدا گوری پلان کی شیخ ویل ہے ارے آگ نہیں لگ جان کے علم پیدا کا زان خلے کے لگ نتا تو پتہ لے گی چرا کلام دچا دے اصل کی روح المانی دا نہیں ہوئی چاہے چاہ شعر دے منگ سر چکم روح المانی دا نو اگے بانے ترک و علماء و کار کر دے محقق روح المانی دا تاسم زان لگا پیدا گیا دیر جل لگے دا یو جل پیدا کے اگے کے دا ٹول سز نشتہ دے اگے بانے لکھ دا خو ما سر الحمد للہ کتاب نشتہ یا نمال تم قتل اصو تدے جی صفے ام ٹیکو حوالہ بالکل ٹیکو یعنی محقق چال تک کہ کم حوالے لکھ لے ناغا زمونگ د کتابوں نے مطابق ہوئے تو صفدی الوافی بالوفیات وفیات ما سرا اداریں گے وفیات الایا نمشترے دے ابن خلکان نو دا هغه مثال پیش کړل دی
مبارک ابن جریر دلته کې لیکلی دی بیا چې اصل سائقته کل امر ذی حائل رآه المرء او عاینه او اصابه دا وخت نه تعریف دې کوم چې ما کړل دی چې سائقه هر هغه امر دې چایر اون کې دې چې کله بند او ویني معاینه او کی اصابه د تورسی حتی یسیر من حولی و عظیم شانی الی حلاک و عطب و الی ذهاب عقل و غمور فهم او فقد بعض آلات الجسم تا ټول سزونه دا ویلی شو هغې پسې بیا آخر کې هغه یو شعر پیش کړی دو جریر بن عطیه جریر بن عطیه جریر دا حج وگو شاعر دی حج ہے جم و حج حجو نه دی اردو سره دا حجو وی حجونا حج حج گور حج وگوست وی بدے بیانی دخل کو تش تنقیدات پہ دار فرض دق امزول دے دا دد چاوے جی تو ہو ڈیر تکڑے ہاں ڈیر تکڑے او تر چا زوئے ہاں آگا سڑے ابو تو بیزو جاڑے تھا آواز یو کہ یا بتے مطلب یو بیزے دلان دینا دپ لا رہا ہوت پوش داغے پیر ہو دل اگر ویز آگا سڑے مچے اتل لسکالے میں پدے پلار باندے پوش فخر کر دے دا دما پلا ڈیر فصیح دے اب یا دے دیر داغے ہم حج ووک لکھ تا دا پتہ لگی دے دا پیولے دے دین اس کی دائی پدے وجہ اس کی چکے لشیہ نے بیا آواز کئی کنا نو بیا ته خلک غواړي په داغې د بې خبره ساتلو دپاره یعنې شوم دی نو فرض دغه دی و همیشې یو بل سره به ګاړي چین تی تی که نه یو بل سره به لانجې به کولې د یو شعر یې پیش کړی دی چې وهل کان الفرض دقو غیر قرد اصابت السوائق فاستدار پا فرض دقا پا شادو کے بس یو فرق دے بس سنگ چی شادو بانے سائق راشی وقت تاو راتا ہوشی گا نو فرض دقا ہم دائی خان تابی گی راتا بھی گا بار کے فقط دی دا پارا پیش کر دے چی اصل کے سائقا کل عمر حائل ہر آگے کارتا ہوئی چی مشکلی مشکلات چی راشی نو پکار دائی چی انسان خیال کئی بیخ تو بار کیف اسائقے دا پارا لغوی تحقیق خدا کرے تو دے شریع استعمال سرے مطابق انشاءاللہ بل درس کے بارے اقول قولی ہذا استغفر اللہ لکم و صلی اللہ علیہ وسلم.